زما عزت مندو غنی خان د الله تعالی ولی دی، په دې کې هیڅ شک نشته دی. او کو څوک ته په شرف برابر وای کو نه برابر ورته وای، د الله تعالی ولایت او د الله تعالی سره تعلق چې دی هغه د شر سره سره برابرۍ نه غواړي. د الله تعالی تعلق د زړه سره دی، او په زړه کې د غنی بابا چې د الله سره څومره مینه وه، نو دومره چې څوک په شره برابر دی دومره د دین وه. خو غنی خان په ټول عمر کې ځان ته د الله ولی نه دی ویلی. او زمونږ دا مولان صاحبان څه کوي وای، کو خپله بزرګي مې تخکاره کړه نو او ځان ته د الله ولی وای، کو زه د الله ولی نه یم، نور هیڅوک به د الله ولی نه. زه خو یم چېرې هندوم د الله ولی، نو که یو مولا دا دا وکړي چې زه د الله ولی یم، نو شک پکې نشته دی هم د الله ولی دی، یعنی الله تعالی د ده سره مینه کوي. خو د الله ولایت په داسې انداز په خلقو منواول چې خلق د دنه متاثر شي او نظرونه او نیازونه راوړي او تحفې هدیه راوړي او د خلقو په زړه کې د ده لوی پیدا شي، د ده ځای پیدا شي، نو دا چې دی دا ولایت نه دی بلکې دا څه ده، دا فرعونیت دی او دا خدای ده، دا ځان له د خدای اعلان دی. غنی خان حقیقت کې د الله ولی و، او دی غنی خان ځان په پردو کې بند کړی و، یعنی د خپل ولایت ښکاره کونه. مړ شو خو چا ونه پېژندو، نو په ټوله شاعرۍ کې لکه غنی خان سه اشارې کړي دي، او په اشارو کې پته لګي چې یاره دا د الله ولی دی، یعنی الله ورته ولی ویلی دی. غنی خان په یو ځای کې ځان ته د الله نیازبین ویلی دی، او دغه نظم د الله د طرف نه دی، تول او تال که نه. غنی بابا ټوله شاعري د الله د طرف نه الهام دی. دلته کې کو غنی خان ځان ته د الله نیازبین ویلی دی، نو دا ورته چا ویلی؟ دا ورته الله ویلی دی. کېدای شي غنی خان هم د دې نه خبر نه، یعنی په دې پوه شوی نه یو، خبره دړه نه راوتي او لیکلي. نو تول او تال کې غنی خان په کوم ځای کې ځان ته د الله نیازبین ویلی دی؟ دا ټول نظم د تیم بیا هغه ځای د تم خیمه. غنی خان وایي په سترګو د پردې د لیونتوب د لیونیه، ته نه پېژنې تول، ته تش تال پېژنې، او ته سترګې د لیلا وینې، لیلا نه وینې، ته زړه د سپۍ نه پېژنې، لال پېژنې، او ته یینې د ګلاب سترګو کې سور د ژوند خمار، نه جال د جرړو یینې، نه جنجال پېژنې، او اے د ادم زویا، اے نیازبینه د الله، د زرو کالو باب کې ته یو کال پېژنې. نور پسې ما خو دې خبرې لراتلم چې غنی خان څه وایي، او اے د ادم زویا، اے نیازبینه د الله، دا ځان ته مخاطب دی. خو دا الهام راځي او الله د طرف نه الهام کیږي چې ته زما نیازبینه او سی انسان یې، د ادم زوی، یعنی په انسانانو کې صرف ته انسان یې. څوک چې مینه کوي د الله سره انسان هم دقه وي، څوک چې د مادې سره مینه کوي دا ځناور وي. نو غنی خان ادمیت پکې هم دی، سړیتوب پکې هم دی، نو ځکه ورته الله څه وایي، او اے د ادم زویا، اے نیازبینه د الله، د زرو کالو باب کې ته یو کال پېژنې. باب د زرو کالو دی، قسمه قسم مخې روانې دي، او ته پکې یو کال پېژنې. مقصد دا دی چې یاره ته صرف الله ورکوونکی هم دی که نه، او الله غنی هم دی، الله هر څه هر څه دی، خو ته صرف الله سره مینه کې، ته صرف د الله حسن هغه، یعنی الله کائنات دی که نه، تا ته حسن راغستی دی، او د دې حسن په وجه ته په الله باندې مین شوی. نو غنی خان چې څه وو که نه، هغه په دې نظم کې مونږ ته ظاهر شي چې غنی خان څوک وو، د الله نیازبین وو. اوس که څوک یې مني نو د هغه خوښه ده، که څوک یې نه مني هم د هغه خوښه ده، خو غنی خان د الله نیازبین وو. زما عزتمندو دا خبرې کوي چې ستاسو خوښ شوي، نو ورته وسلام.